دا اوس وګوره دې ته وایي د قیامت نشانی په سایډ باندې دا کوم ویډیو چې تاسو تخکاری دا برته زه پلی کوم دا به تاسو په خپله هم وګورئ. په دې ویډیو کې موږ تاسو لپاره یو ډېر لوی عبرت دی. دا کومه دولس کلنه جینۍ چې تاسو تخکاری د دې خپل سکه دوه ورونه راولګېدل او دغه ماشومې دولس کلنې سره چې کوم ظلم کوم زیاتې وکړو دی راستي چې د کاڼو هغه باران راورېدو قابلان یو. زمونږ په پښتنو کې چې دی نو د جاهلیت دومره زیات عام شوی دی. دا کومه ماشومه چې دا دولس کلنه دې سره موبایل وخپل او د دې چې دی نو خپلې د تره لوریانې وې هغې له چې دی نو دې دا موبایل ورکو او دا په دې خپله کمره کې چې دی نو ولاړه ده او په دې یو دین یو ویډیو چې دی نو هغه تره لوریانې کوي خو په هغه ویډیو کې داسې قسمه حرکتونه کوي او هغه ویډیو چې دی نو بیا په کومه طریقه باندې چې دی نو نیټ ته خیږي او د هغې نه پس بیا د دې دا دوه چې کوم ورونه دي هغه را لګي نو دا خپلې دولس کلنې ماشومې خور سره کم ظلم کوي. نمبر یک خو چې دی نو د ماشومې له دې دا موبایل ورکول نه و پکار او چې موبایل هم وله ورکو نو بیا د دې قتل کول نه دي پکار. راځئ د ویډیو ته پلی کوم دا وګورئ نو ډیټیل در سره بیا شریکوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پختنو ورونو ستاسو ورور ابراہیم جان یم. دا په یو کمره کې چیرې نو دی ټول ناستو ورسره د تر لوریانې وي اغه دل چې دی نو د جنې ورته وویل دی ماشومې دا چې کوم دولس کالو دا ورته وی چې ډانس کوم او تاسو زمانه ویډیو اوکې نو دا خو ماشومه د دومره نه پوی دا اغه لې چې موبایل ورکو اغه تنه ویډیو شروع کړه. دغه ویډیو چې دی نو د سر په دې موبایل کې وا واتس اپ چې دی نو په دې کې یو سټیټس وی فاغه باندې ولګولا اغه ویډیو چې نو فیسبوک ته تللی د دې ورونو چې نو دغه ویډیو وکتله دغه دوا ورونه چې نو رو لګیدل دولس بجې د ورځې ټایم وو چې کور ته راغلل دغه ماشوم چې نو لګیا وا سالن یې تیارول او دغه دوا ورونه رالل او د دې کچن نه روچه تکړه او کمرې ته وردن نکړه او په دغه کمره کې چې دی کنه دی له په دې خلو باندې لاس کې خودو او دا غین پس چرین دغه دوانه رونه رو لګیدل او ډیر انتهایی په ظلم او ډیر انتهایی په بربریت باندې دی له پدې مرې باندې ګوته کی خو دی او دی له چرین نو سا بند کړه دی نه سای استلا او دی ماشومې هغه چغم نشوي والی په دغه ټیم کې به پدې باندې سمره تکلیف او سمره سخت تیر شوی او دغه ماشومې چرین نو هغه چغ قدرې له هم نه د کړې په دغه طریقه باندې دغه ماشومې چرین نو پانسی کړه دغه خپل خور او دغه دوه خپل سکه ورونو اغه نه پس چې دی نو بیا روست دا معلومه شو چې دغه ویډیو چې دی نو دینه دا تر لوریانو کړي وا او دا ردینه په غلطه باندې د واتس اپ نه چې نو فیسبوک ته تلی وا.